انشوट एप्लीकेशन شبه میشتو سه وایس افیکٹ آپشن سرنګ استعمالوي. دا په ویډیو باندې سرنګ اپلای کوي او په آډیو ټریک باندې به سرنګ اپلای کوي. انشوट एप्लीकेशन شبه میشتو سه وایس انشوट एप्लीकेशन شبه میشتو سه وایس افیکٹ انشوट एप्लीकेशन شبه میشتو سه انشوट एप्लीकेशन شبه میشتو د ویډیو په سٹارټ شتو سه ولیدل چې د خپل ویډیو یا د آډیو ټریک به ساوند څرنګه چیز کوي. مو انشوट एप्लीकेशन اوپن کړو. دلته زه یوه ویډیو راخولم. دا ویډیو مې اوپن کړله. د خپل چې کوم ساوند ده هغه دې ته پلی کوم. په انشوट एप्लीकेशन شبه میشتو سه وایس خپل ساوند ده. دا د خپل ساوند ده. زه لوړلم بیا دغه آپشن طرف ته وایس افیکټ دغه آپشن ده. دې نه مخکې که چېرته تاسې دغه کیم نره آپشن چې کیم دی دا که تاسې نوي زده تاسې ته دغې طریقه نه دی چې د استعمال څرنګه ده. مو په دا یوه باندې ویډیو جوړه کړې ده که نه. دا یو مې ډېر په ډیټیل سره په وښلی ده چې د استعمال څرنګه ده. تاسې هغه کتلی شئ په چینل باندې د انشوट خپل یو پلی لیسټ موجود ده. هغه ټول پلی لیسټ چې مو ته وښلی دي چې دا د استعمال څرنګه ده. تاسو هغه وچ کولی شئ هغه کتلی شئ. او نننۍ ویډیو چې چونکې د وایس افیکټ لمبر ده زه په دا باندې کلیک کوم چې په دا څرنګه کلیک کوي که نه دا ځای به تاسو ته روشي دغه چې کوم داس نشان پر غلی ده دا چې د خپل د ویډیو کوم ساوند ده دغه وي او د نره یې چینجینګ کو که نه دا وینې په دا باندې میز چینج کولی شي. زه اول په دا باندې کلیک کوم په دا ټلیفون نشان باندې دا وینې په انشوट एप्लीकेशन زه په دا بل په انشوट एप्लीकेशन شبه میشتو په انشوट एप्लीकेशन په انشوट एप्लीकेशन شبه میشتو سه کراس پروغلی ده. انشوट एप्लीकेशन اوریجنل ده. مو دې ته وړولو. زه یې چونکې نه بدلوم. دلته زه په دې طریقه سره میږ د ویډیو آواز وایس چینج کولی شي افیکټ په لګولی شي. وسره په آډیو باندې دغه طریقه ده. دغه زه والیم زیرو کوم. دلته میوزیک ته لوړلم که نه میوزیک چې مې یو ساوند راخوستلو دا مې چې راخوستلو که نه دا زه لوړم. دا یو ساوند ده دغه بیکګراوند ساوند ده. دا وینې دا به سلیکټ کوي وایس افیکټ ته ویلو شئ. هغې طریقه سره تاسې دا په لګولی شئ. دا وینې او ساوند یې لګولی شئ. MP3 آډیو کې ساوند په لګولی شي په ویډیو باندې لګولی شي. په دې طریقه سره وایس افیکټ اوس په دا باندې لګولی شئ. انشاءالله امید لرم چې په دا باندې به پوه وئ. که په چینل فرسټ ټایم وایي اول ور وایي بیا چینل سبسکرایب کوئ. घंटे निशान सर क्लिक की पश्ते से जैसे मालूमाती वीडियो नोटिफिकेशन बटन ना वाला हासिल कई आमल गई फेसबुक दगा वीडियो कसी फेसबुक पेज लाइक और फॉलो कई और सारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कई बड़ा वीडियो से इंशाल्लाह बिया मिले